د غږیزو کتابونو درنو اوریدونکو سلام او وخت مو په خیر. دا د یو ځل بیا تاسو ته د نصیر احمد احمدي بړبوکۍ ناول په غږیزه بڼه وړاندې کوو. هیله ده تر پایه را سره ملتیا وکړئ. د بړبوکۍ ناول لومړۍ برخه. په یوه تنګه دره کې درې خړ پوځي موټر روان ول. په دوی پسې سپیرې دوړې پورته کېدې. ځای ځای به ودرېدل، بیرته به د ماشین غږ پورته شو. پنډ او په دوړو لړلي ټایرونه به حرکت وکړ. پر لوړو ژورو به وختل او د سړک غاړو ته پر سپیرو ډبرو به خړ پوټی پرېوت. ناڅاپه د وړو ماشینګڼو ډزو ازانګې خورې کړې. موټرې ودرېدلې، دروازې خلاصې شوې. د یو موټر تر مخ د توغندي ګولۍ ولګېده، دوړې پورته شوې. په غره کې د الله اکبر چیغو زور ونیوه او لاندې ویرېدلو تیرو کوکو دره په سر واخیسته. عسکرو د غټو تیږو شاته مورچې ونیولې، له ډبرو سپین سوکي بادېدل او د درې پر سر ډېر پورته یو خړ ټپوس وزرونه غوړولي وه. جګړه په شدت روانه وه. له پورته پر سړک مرمۍ ورېدې، له لاندې ماشینګڼو پورته خولې نیولې وې، له میلونو څخه یې اورونه بادېدل. ناڅاپه د هلیکوپټرو دروند غږ دره ولړزوله. د غره پر ډډه پر لپسې راکټونه ولګېدل، لویې وړې تیږې بېلې شوې. د تیرو چرو نری شڼهاری واورېدل شو. عسکرو منډه کړه، د موټرو دروازې پسې پورې شوې. ټایرونه تاو شول او په لنډ وخت کې خړه دره له شور ماشوره تشه شوه. تر ډېره چوپه چوپتیا وه. وروسته یو کارغه ناره کړه، قا قا قا. بیا د وړو تیږو د ښویېدو غږ پورته شو. 10-12 تنه یو په بل پسې لیکه روان وو. ټولو اوږدې ږیرې درلودې، پټکې تړلي وو او د ماشینګڼو خولې یې لاندې د سړک خواته اړولې وې. دوی په کوزېدو کې احتیاط کاوه. کله کله به یې په لویو تیږو پسې لاسونه نیول. هر یوه هڅه کوله چې د خپل بدن توازن وساتي. وروسته 2 تنه پورته ودرېدل، نورو ځانونه لاندې سړک ته ورسول. دوی ورخطا ول، شاوخوا یې کتل. یو ټیټ شو، له خاورو یې توپانچه ور پورته کړه. بل یوه ماشینګڼه وموندله. دریم هم یوې اوسپنیزې خولۍ ته لاس کړ. دا وخت یې وچیغه کړه، وینه شته؟ ټول ورته وکتل. څېرې یې ناهیلې وې. سړي لاړې توف کړې. توف، لعنت دې وي په دې سرکوزو، بد شول. د یو بل شونډې وخوځېدې. دلته پاتې کېدل خطرناک دی، باید لاړ شو. یو دم ډزې وشوې. ولاړو کسانو منډه کړه، تر تیږو پټ شول. د ماشینګڼو خولې پورته ونیولې. لوړ ولاړ ملګري یې یوې خواته ډزې کولې. وروسته یې چیغه کړه، کافر دی، ویې ولئ. ناره شوه، چېرته؟ لمر خاته خواته، د هغې تیرې پرخې تر شا. د ماشینګڼو خولې د پرخې خواته تاوې شوې. په اوږده ولاړه تیږه لسګونه مرمۍ ولګېدې. یو دم چوپه چوپتیا شوه. پورته ولاړ سړي ناره کړه، تر اوسه لا هلته دی. له لاندې یوه چیغه پورته شوه، نو څه ته ګورې؟ ویې وله، مردارې که. سړي په لوړ غږ وویل، له دې ځایه نه ښکاري. 3 تنه له خاورو پورته شول. لمر خواته خواته یې منډه کړه. نورو په ولاړه پرې ښې ډزې وکړې. مقابل لوري کوم غبرګون ونه ښود. یو ځل بیا چوپه چوپتیا شوه. یو راکټ ته مرمۍ ور واچوله، بل پر اوږه لاس ور کېښود. ورې یې وویل، ملګري مه ژوبلوه، پرخې ته نږدې دي. دا وخت د ولاړې ډبرې له یوه کونجه 2 لاسونه راووتل. وروسته یوه اوسپنیزه خولۍ لمر ته وبرېښېده. بیا وږې، ټټر او زنګنونه ښکاره شول. د پرخې تر څنګ یو عسکر ودرېد. هغه په بیړه خپل لاسونه پورته ونیول. یو دم چیغه شوه. نږدې کسانو منډه کړه. یوه د کلاشینکوف پر کنداغ وار پرې وکړ. د عسکر له خولې وینو داره وکړه. پړ مخ یې ولوېد. بل یې پر ملا ګونډې کېښودې، لاسونه یې شاته ور واړول. دا وخت نورو کسانو هم منډه ور واخیسته. د یو په لاس کې چاړه وه، نور د ماشینګڼو په ماشو ګوتې ایښې وې. کله چې ډله ور ورسېده، پر پراته عسکر ور پرېوتل. د سوکانو او لغتو وار نه کېده. یو دروند څوک د عسکر ژامې ته سیخ شو. خوله یې له سره ورغړېده او پر خړو خاورو تورې سڼې پرېوتې. یوه چیغه کړه، نجلۍ ده. نجلۍ سترګې رڼې کړې. تته رڼا وه، لږه وخوځېده. په اوږه کې نری درد تیر شو. بیرته پرېوته. چت ته یې وکتل. تیرې ډبرې راوتلې وې. ورمېږې کوږ کړ. په یوه نمجنه سمڅه کې پرته وه. د پښو دربه یې واورېد. باڼه یې سره ور وستل. شیبه لنډه ووته.
پر مخ یې سړې اوبه تویې شوې، سترګې یې رڼې کړې، 2 تنه یې سر ته ولاړ ول. یو ماشینګڼه ورته نیولې وه، د بل په لاس کې یو پلاستیکي خیرن ساتل ښکارېده. یوه چیغه کړه، پورته شه. نجلۍ په راوتلو رډو سترګو ورته کتل. بل وویل، زموږ په ژبه نه پوهېږي. د ټوپکوال شونډې وخوځېدې. په زور یې ولاړه که. ساتل په لاس سړي وویل، نشم کولی، نجلۍ ده. ټوپکوال د ټوپک په میلو وهله. نجلۍ کېناسته. سړي اشاره ورته وکړه چې له سمڅې ووځي. نجلۍ ولاړه شوه. د ملا درد ځای پر ځای کېنوله. بیا یې پر پښو زور راوست. 2-3 ګامه یې واخیستل. سر یې وګرځېد. په تیږه پورې یې لاس ونیوه. ساتل په لاس سړي وویل، نشې تلای. ټوپکوال په ملنډو ورغبرګه کړه، اوس به یې لارې ته راولم. یو دم یې د ماشینګڼې ګېټ کش کړ. چیغه یې کړه، زه که د غل بیل کم. نجلۍ ولړزېده. په ړنګو ګامونو له سمڅې ووته. سترګې د لمر رڼا ته وبرېښېدې. شاوخوا یې وکتل. سپېره غر و. 5-6 وسلوال یو ځای پر یوه هواره تیږه ناست و. کله چې نجلۍ ته وکتل، سرونه یې وځړېدل. د نجلۍ ځان ته پام شو. د ګریوان په اسانۍ 3 تڼۍ یې شلېدلې وې او تور لاندې ویښتې یې پر ټټر پراته ول. ورو یې د ګریوان دواړه خواوې سره وروستې. پر اوږه یې څه ولګېدل. یوه سپینه ټوټه یې پر سترګو پرېوته. اوږې ته یې لاس کړ. یو نری څادر و. شاته یې وکتل. تر څنګ یو په عمر پوخ سړی ولاړ و. له سپینې لونګۍ یې په نکریزو رنګ کړې سرې څڼې راوتلې وې. په کیڼ لاس کې یې ماشینګڼه ښکارېدله. نجلۍ په څادر کې ځان وپیچه. ولاړ سړي خپلو ملګرو ته اشاره وکړه. په ډډ نارینه غږ یې وویل، څه وایاست؟ د کوم وطن درته ښکاري؟ 2 تنه له تیږې راولاړ شول. ولاړ سړي ته نږدې ودرېدل. یوه یې وویل، ما ولیده، پر مټې د امریکایانو ټاپه ده. بل په خبره کې ورولوېده، نه یې منم. امریکایان د بیزوګانو غوندې سره دي، خو دا له رنګه موږ والو ته ورته ده. د تیږې پر سر ناست ځوان ناره کړه، په کاپیرانو کې هر ذات پیدا کیږي. یوه ګوله یې وولئ او سپیو ته یې واچوئ. یو بل وویل، رښتیا وایي، تر څو به یې راسره ګرځوو. د سرو څڼو لرونکي سړي وویل، موږ باید خپل مشران خبر کړو. پرېکړه د هغوی په لاس ده، که یې وژله، که یې له نورو بندیانو وروڼو سره تبادله کوله. ما اورېدلې چې کفارو ته خپل کسان ډېر ارزښت لري. د یوه شونډې وخوځېدې. هر رنګه چې وي، خو له دې ځایه یې ورکه کړئ. په مرکز کې د دې ښځې موجودیت ښه نه دی. دنګ سړی په خبره کې ورولوېده، ابادۍ ته یې نه شو وروستی، خطر لري. یوه شېبه غلی شو. وروسته یې سر پورته کړ. ورې یې وویل، یوه چاره به یې وکم. سپي وغپل. یوه ځوان بړستن له سره لرې کړه. غوږ یې ونیو. ورې یې وویل، چغه؟ بیرته یې سر پټ کړ. د سپي غپېدا ډېره شوه. ځوان کېناست. سپي غپل. یوې ښځې په خوبولي غږ وویل، څوک نارې وهي؟ ماشوم وژړل. ځوان سر ته ایښي شل ډزې ته لاس ور وغځاوه. ولاړ شو. له خیمې ووت. د باندې سوړ باد چلېده. شاوخوا یې وکتل. سپي مخامخ منډه واخیسته. ځوان د ټوپک ګېټ کش کړ. یوه چیغه کړه، خپلیو. ځوان ور مخته شو. د سپوږمۍ په رڼا کې 3 تنه ولاړ وو. سپي غپل. ځوان په لوړ غږ وویل، څه غواړئ؟ ډډ نارینه غږ یې واورېد، یو امانت را سره دی. د چا؟ د پلار دی. ځوان ورو وویل، راځئ. 3 تنو په دې پسې حرکت وکړ. سپی ترې راګرځېده. غپلې. ځوان خیمې ته ننوت. ورې یې وویل، څراغ بل کړئ. ورلګېد ولګېد. په کږدۍ کې تته رڼا شوه. 3 ورخطا ښځې په خپلو ځایونو کې ناستې وې. 2 ځوانې وې، بله هم بوډۍ. ماشوم هماغسې ژړل. د ځوان شونډې وخوځېدې. میلمانه لرو. ښځو په خپلو ببرو ویښتو ټیکري ورکش کړل. ځوان په زوره وویل، راځئ. کېږدۍ ته 3 تنه ورننوتل. بوډۍ په ویره وویل، عسکر؟ ځوان په بیړه میلمنو ته وکتل. 2 ټوپکونه تړلي وو. تر 3 یو سپین څادر تاوه. پښې په لویو خړو عسکري بوټونو کې پټې وې. لاسونه یې شاته تړلي ښکارېدل. یو وسلوال وویل، په جګړه کې مو ونیوله. په کېږدۍ کې ناستو ښځو په حیرانۍ ورته کتل. بوډۍ وویل، ښځه ده؟ هو. دلته مو ولې راوسته؟ زوی دې راولېږله. ځوان میلمنو ته د کېناستو اشاره وکړه. یوه یې وویل، نشو ماتل کېدی، امر دی.
باید په شپه کې ځانونه مرکز ته ورسوو. ځوان له وسلوالو سره د باندې ووت. سپي غپال. ځوان وویل دا بلا به تر څه وخته دلته یي؟ دی وشونډې وخوځېدې. نه پوهېږو، خو احتیاط کوئ، څوک باید کوم بوی ونه سي. سړو حرکت وکړ. سپي منډه پسې واخیسته. ځوان بیرته کېږدۍ ته ورننوت. ښځې تر نابللې مېلمنې راګرځېدلې وې. هغې ته یې په حیرانۍ کتل. مېلمنه ورخطا وه. د څراغ ژېړه رڼا ته یې غټې سترګې ځلېدلې. پر لاندنۍ ډکه شونډه یې وچه وینه پرته وه. بوډۍ یو سوړ اسویلی ویست. ځوان ته یې وکتل. ویې ویل شېرګله دا خو خبرې نه کوي. ځوان موسک شو. شونډې یې وخوځېدې. زموږ په ژبه نه پوهېږي، پرنګۍ ده. ښځو په یوه خوله وویل څه؟ ځوان وخندل. ټوپک یې د کېږدۍ ټاټ ته ودراوه. د باندې ووت. لنډه شېبه وروسته بیرته راغی. یوې نجلۍ په حیرانۍ وویل لالا د خرې پړی دې ولې راوړ؟ ځوان د پړي او سار د نابللې مېلمنې تر تړلو لاسونو تاو کړ. کلکې غوټې ور واچولې. بل سر په کېږدۍ کې د ولاړ موټر سایکل په ټایر پورې وتاړه. ښځه په حیرانۍ ورته کتل. ځوان په خپله بستره کې ننوت. ټوپک یې له ځان سره پټ کړو. ورې یې وویل شپه پخه ده، سبا به سره غږېږو. ماشوم ژړل. د نجلۍ پر مخ یوه توده ساه ولګېده. بیا یې پښې غومبرې تود لوندوالی احساس کړ. په بیړه یې سترګې رڼې کړې. تور وربوز یې ولید. یوه زوروره چیغه یې تر خولې راووته. سپي کوړنج وهل. نجلۍ ټکان وخوړ. پړی کش شو. موټرسایکل ړنګ شو. ځوان په منډه کېږدۍ ته ورننوت. یو اوږد ډانګ په ګوتو ورغی. سپی په کوړنجېده د باندې ووت. بوډۍ غږ وکړ څه خبره ده؟ ځوان وویل سپي وډاره کړه. بوډۍ کېږدۍ ته ورننوته. په لاس کې له شیدو ډک جام ښکارېده. په ملنډو یې وویل سپي دا وډاره کړه که دې سپی وډار که؟ ته ورته وګوره سمه دمه بیزو ده. د سپي بلا د سلواره ور باندې وګرځي. نجلۍ په راوتلو رډو سترګو ورته کتل. شېرګل وویل وړانګه چېرته ده؟ ورېنداره هم نشته. بوډۍ سوړ اسویلی وایست. اوبه نه وې. یوه ګړۍ مخکې دواړه چینې ته ولاړې. له دې سره له کېږدۍ ووته. شېرګل نجلۍ ته وکتل. هغې ژړل. دی هم د باندې ووت. نجلۍ شاوخوا سترګې واړولې. کېږدۍ لویه وه. یوه څنګ ته څو خیرنې بړستنې پرتې وې. بل ورته ناولې لوښي ایښي وو او مخامخ د یو ماشوم نرۍ پښې تر لاندو وړنې راوتلې وې. وروسته ټوخي واخیسته. سپین لوګی تر سترګو تیر شو. د کېږدلې یوې چولې د باندې وکتل. لمر نوی راختلی و. بوډۍ ورته ورپو کړل. تر څنګ یې یوه توره کټوه ایښې وه. لږ لرې څو خرو په وړو تیږو کې خولې وهلې. پښو ته یې لنډ پړې ور لوېدلي وو. لوی ګامونه یې نشو اخیستلی. به یې دوو کوچیو ته پام شو. ګړندی تاګي کاوه. ګڼې ګردې لمنې یې خوځېدلې. شېبه وروسته کېږدۍ ته نږدې له یوې شا تورې خرې له اوبو ډک ژی کښته کړ. وروسته یوه سیرلي منډه واخیسته. تر غرې یې ټوپ کړل. بوډۍ تیږه پسې وویشته. څو ګامه هاخوا. شېرګل د یوې اوښې ورانه ته جارو نیولی و. وچ خوشایي یې ترې لرې کول. دی هډور ځوان و. لمر سوځلې څېره یې درلوده او په زنه پورې یې تار تار مړه ویښته نښتي وو. ناڅاپه ټاټ پورته شو. کېږدۍ ته ژېړه رڼا ور ولوېده. اوس نو شمال لور ته پرتې ټیټې غونډۍ ښکارېدلې. په لمنو کې یې ګڼې سپاندې ولاړې وې. یوازینی زاړه توت ته نږدې یوه رمه پاڼ وه. وړانګه کېږدۍ ته ورننوته. نابللې مېلمنې ته یې وکتل. ور مخته شوه. د موټرسایکل له ټایره یې پړی ور خلاص کړ. نارینه غږ یې واورېد. په دې پرنګیانو دومره زړه سوی مه کوه. کوچۍ ور وکتل. په خواره خوله یې وویل اوبه لري. شېرګل وخندل. موږ هم اوبو نه یو راوړي. بېرته یې پړی په ټایر پورې وتاړه. وړانګې څه ونه ویل. نابللې مېلمنې په حیرانۍ ورته کتل. بوډۍ کېږدۍ ته ورننوته. یوه توره چایجوشه یې پر زاړه لیمڅي کېښوده. د چایجوشې له سوکې تاو پورته کېده. شېرګل وپوښتل انا ډوډۍ پخه ده؟ بوډۍ وویل سړه ډوډۍ ډېره وه. شېرګل پر سپېره لیمڅي پلترۍ ووهله. خور یې دسترخوان هوار کړ. له شلېدلو پاستو سره لوی او واړه هډوکي پراته وو. بوډۍ د ځوان تر څنګ کېناسته. لمسی او انګور یې هم پلترۍ ووهلې. نابللې مېلمنې په حیرانۍ ورته کتل. د بوډۍ سپین ویښته له ټیکري راوتي وو.
نګورې هم خیرنه او ډنګره وه، خو نجلۍ په غوښه پټه ښکارېدله. په غنم رنګه زنه یې 3 شنه خالونه وهل شوي وو، تورې ډبلې وریځې یې لرلې او تر خړې پاسنۍ شونډې یې واړه نري تور ویښته راتاوه. وروسته یې په 4 خیرنو ګیلاسونو کې بوره واچوله، چای جوشه یې ورپورته کړه. ګیلاسونه د شیدو له خړو چایو ډک شول. شېرګل په ډکه خوله وویل: مېلمنو ته مو د ننګ سات ونه کړ. د بوډۍ شونډې وخوځېدې. خاورې دې وخورې. شېرګل د پاستې یوه ټوټه ور وغورځوله. ډوډۍ د مېلمنې پښو ته نږدې ولوېده. وړانګې وویل: اوبه لرې، رزق ده. مېلمنې په حیرانۍ ورته کتل. شېبه وروسته کېږدۍ ته نږدې یو موټرسایکل ودرېد. سپي وغپل. شېرګل ولاړ شو. څو ګامه لرې 2 تنه ولاړو. سپی ترې راګرځېده. شېرګل په سپي پسې تیږه وویشتله. سپي منډه کړه. دی هم ور مخته شو. ښځو ورته کتل. شېرګل یوه شېبه له سړو سره ودرېده. بېرته کېږدۍ ته راغی. په کونج کې ایښی زوړ ګیلن یې ورپورته کړ. بوډۍ وپوښتل: څوک دی؟ د شېرګل شونډې وخوځېدې. راځم. د باندې ووت. څو ګامه یې واخیستل. ګیلن یې د موټرسایکل تر ټانکۍ پورې وتاړه. یوه شېبه له سړو سره ودرېده. وروسته موټرسایکل حرکت وکړ. شېرګل کېږدۍ ته راغی. ګیلاس یې ورپورته کړ. ویې ویل: بې خوبه و. بوډۍ وپوښتل: نو څه یې کول؟ نیمه شپه سړک ته تللي ول. ویل یې چې ځمکه کلکه وه. د مین ښخولو ډېر وخت ونیو. خور یې په خبره کې ور ولوېده. چېرته؟ شېرګل ګوله تېره کړه. ویې ویل: د پاخه سړک پر غاړه زړې ژرندې ته نږدې. وروسته یې مېلمنې ته مخ ور واړوه. په خوند یې وویل: 2 ساعته بعد ستا د وطندارانو کتار تېرېږي. درز به یې واورې. مېلمنې په حیرانۍ ورته کتل. ښه شېبه ووته. په دسترخوان کې یوازې هډوکي پاتې شول. بیا کېږدۍ تشه شوه. ځوان په رمه پسې روان و. بوډۍ نغري ته نږدې په ولاړ ځګ کې مستې اچولې. 2 نورو کوچیو ناولې جامې پر یوه شا توره خربار کړې وې او چینې ته د تګ تیاری نیوه. غرمه وه. په کېږدۍ کې تود باد چلېده. ماشوم لغتې وهلې. پښې یې ککړې وې. بوډۍ د چکې د جوړولو په تمه په یوه ژېړه تیکهیي کڅوړه کې شړومبې اچولې. لاس تړلې نجلۍ په کېږدۍ کې ناسته وه. سر یې درد کاوه. پښو ته نږدې وچه ډوډۍ پرته وه. وروسته یو لوی غونډل ته پام شو. غونډل ګړندی روان و. بیا د ماشوم په بغبان کې ورننوت. د نجلۍ سترګې رډې راوختې. په بیړه ولاړه شوه. پړی کش شو. بېرته کېناسته. تړلي لاسونه یې ټایر ته ور وغځول. هڅه یې وکړه چې پړی خلاص کړي. پاتې راغله. پرېوته. په اخیرن پړي یې غاښونه ټینګ کړل. جټکه یې ورکړه. یو دم یې ویښته د شاخوا ته کش شول. بوډۍ چیغه کړه: چېرته تښتې؟ پر مخ یو کلک شی ولګېد. سر یې وګرځېد. بوډۍ ته یې وکتل. په لاس کې یې توره چایجوشه نیولې وه. نجلۍ ماشوم ته اشاره وکړه. شونډې یې سره سریښې شوې. بوډۍ ناره کړه: بلا بلا، څه رمباړې وهې؟ نجلۍ په راوتلو رډو سترګو ماشوم ته کتل. هغه پښې وهلې. بوډۍ مخ ور واړوه. نجلۍ پسې وکتل. د موټرسایکل ټانکۍ ته یې تړلي سوکان ونیول. بوډۍ ګام واخیست. نجلۍ چیغه کړه: غونډال! د ماشوم بسترې ته غونډال ورننوت. بوډۍ منډه واخیسته. ماشوم یې پورته کړ. پر سینه یې لوی غونډال روان و. غونډال یې په لاس وواهه. ماشوم چیغه کړه. غونډال پر لیمسي ولوېد. بوډۍ یو کلی پرې کېښوده. لاس تړلې نجلۍ سترګې سره ور وستې. سړه ساه یې واخیسته. ورپسې یې سوړ اسویلی وایست. بوډۍ په بیړه د ماشوم کمیس لرې کړ. د هغه لوڅ ځان ته یې وکتل. په زوټه یې وویل: یا پیره دستګیره، راورسېږه. دا وخت زنګولې وشرنګېدې. ډډ کوچیانی غږ پورته شو: اره اره. بوډۍ ماشوم ور واخیست. په منډه له کېږدۍ ووته. نجلۍ پسې وکتل. د رمې په سر کې یو ښکرور سیرلی روان و. بوډۍ چیغه کړه: شېرګله و شېرګله. ځوان ناره کړه: څه خبره ده؟ بوډۍ ور مخته شوه. په لوړ غږ یې وویل: د بنګال په بغبان کې غونډال و. ماشوم ژړل. ځوان په بیړه ماشوم ور واخیست. ورته ځیر شو. یوې او بلې خواته یې سره واړوه. په خندا یې وویل: انا، زړه مه خوره. د نش وهلو ځای نه ښکاري. روغ رمټ دی. له دې سره یې ماشوم ښکل کړ. بوډۍ ته یې ونیوه. په رمې پسې روان شو.
بوډۍ په یوه لویه ډبره کېناسته. ماشوم ژړل. لاس تړلې نجلۍ وچې سترګې ورته نیولې وې. ښه شېبه ووته. بوډۍ همالته ناسته وه. ځوان د یو پسه وړی یوې خرې پسې روانې کړې وې. د خرې پر شاله پرتو جامو څاڅکي اوبه څڅېدل. بوډۍ مخې ته ورغله. لنډه شېبه سره ودرېدل. لاس تړلې ښځې ور وکتل. د بوډۍ نګور خپل زوی ور واخیست. په سینه پورې یې ونیو. وروسته د هغې له مخ څخه څو پرله پسې مچې یې واخیستې. بیا درې واړه د کېږدۍ خواته روانې شوې. وړانګې له غوړې کاسې یوه توره چاړه ور واخیسته. لاس تړلې نجلۍ ته ور نږدې شوه. د نجلۍ سترګې رډې راختلې وې. وړانګې پړې ته چاړه ونیوله او د هغې لاسونه یې خلاص کړل. دا وخت ځوان کېږدۍ ته ورننوت. پښه یې لستوڼي پسې سپینې وړۍ نښتې وې. په غولې پراته شلېدلې پړې ته یې وکتل. بوډۍ وویل: ها دا دی. ځوان سترګې ور واړولې. په لیمڅي پورې یو تور غونډال چختاړی و. یوازې یوه ببره پښه یې خوځېدله. ځوان وویل: په فرنګیانو کې هم ښه خلک پیدا کېږي. کوچیانو وخندل. ځوان د لرګي له زاړه صندوق یو څټک ور واخیست. وړانګې وویل: څه یې کوې؟ د ځوان شونډې وخوځېدې. د یو پسه ګړنجونی خراب دی. ګام یې واخیست خو یو دم ودرېد. بوډۍ ته یې وکتل. په حیرانۍ یې وویل: انا تاسو ویل؟ بوډۍ وخندل. شونډې وخوځېدې. څه وخت؟ تا ویل چې د دې فرنګۍ خبره کړې. د دې خو د بوډۍ سترګې رډې راوختې. په خبره کې ور ولوېده. هو رښتیا دې خو زموږ ژبه وویله. ځوان نابللې مېلمنې ته وکتل. شونډې وخوځېدې. ته په پښتو پوهېږې؟ نجلۍ په رېږدېدلي غږ وویل: اوهو. د کوچیانو خولې وازې شوې. نجلۍ وویل: نوم مې ماریا ده. په امریکا کې پیدا شوې یم. بوډۍ په خبره کې ور ولوېده. نو له کفارو سره دې څه کول؟ د ماریا سر وځړېد. ورو یې وویل: زه په اصل کې افغانه یم خو د امریکا تذکره لرم. هلته مې د عسکرۍ درس ویلی. له یوه کاله راهیسې افغانستان ته راغلی یم. بوډۍ په بیړه وپوښتل: مسلمانه یې؟ ماریا د هو په نښه سر وخوځاوه. نو بیا دې څه مخ تور دی چې له کفارو سره ولاړه یې؟ د ماریا سر وځړېد. وړانګې وویل: هر رنګه چې وي زما وراره یې بچ کړ. دا زړه رحم لري. ځوان وویل: خورې جامې ور بدلې که. دا عسکري کالي ښه نه دي. خطر لري. بیا یې ماریا ته وکتل. په خندا یې وویل: د تېښتې فکرونه ونه کړې. سپی ډېر خوړونکی دی. ځوان ګام واخیست. بېرته ودرېده. ښځو ته یې مخ ور واړاوه. ورو یې وویل: هغه مین یې ویست. نه پوهېږم چې له کومه وپوهېدل. ما رامه پیایله. د غونډۍ له سره مې ورته کتل خو کتار تر زړې ژرندې یو څه لرې ودرېد. 2 تنه له یو موټره کوز شول او مین ته نیغ ودرېدل.